ما تانه نه خالی کیږي او ته ماته د مانځه نه سې وښایه چې تا موږ ته ښودلی ځي مونځ موږ د مور پلار نه زده کوو ملا نه هم نه ده زده کړی خو ته ماته ووایه چې ملا پیر شیخ بزرګ موږ ته ښودلی څه دي او که ته وایې چې مدرسو کې ښی ملایانو ته یې څه ښودلی دي ملا هم د پنځو شپږو مونځونو رجوع حج زکات نه علاوه په بل څه شي نه دی خبر مسلمانه زه صرف اور صرف خلق د خطرې نه خبروم چې اسلام کا یوازې مونځ وي که نه نو الله تعالی قرآن مجید کی یو ځای کې یوه خبره کړې ده وعد الله الذین آمنوا وعد الله الذین آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض الله فرمای کم سړی چې په ما ایمان راوړو او نیک عمل وکړو نو زبا د ځمکه خلافت ولا ورکما د ټول ځمکه باندې به د دوی حکومت وي نو که مونځ عمل صالح وي روجا عمل صالح وي حج عمل صالح وي نو دا خو موږ د ډېرې زمانې نه کوو موږ ته حکومت ملاو دی جواب راکوي الله ته وګوره داسې مکه نه داسې زه زړه کې وایم چې که دا کور کې ولا نشه ورکړې ده او دې دقسې پاتې شوی ویښ کېنی داسې ویښ کېنی چې ملا درنه ویرېږي چې که زه غلطه خبره وکړم دا خلک را پاڅي تاسو ځان نه داسې ګډې جوړې کړې دي چې که زه دلته سندرې وایم تاسو ما سره سر خوځه او که زه ټاپې شروع کړم هم ما سره د سر خوځولو والا شته او که زه بیا چندې خبره کوم هم هلکه خدای بندګانو موږ تاسو یو خلک یو د اسلام نه خلاف چې کوم سړی موږ سره خبره کوي ودوی چې غلی شه نورې خبرې مه کوه ټول عمر مونځ دی که دا مونځ عمل صالح وي یوازې نو د قرآن د دې آیت جواب دې راکړي ملایان د ټول د ایرانیانو تفسیرونه کنګال کړي وعد الله الذين آمنوا منكم الله فرمای کله قانون دے وعده نا مراد دلتا قانون دے دا الله وعده بدلیگی دو نمبر وعده رب الله فرمای وعد الله الذين آمنوا منكم تاسو کی چې چاهم په ما باندې اعتماد وکړو زی ومن لما ما باندی ایمان راوڑو و عملو صالحات او نیک عملو نیوکو لیستخلفنهم فی الارض خامخا ضرور با ضرور با خلافت ورکوم دزمکی سل کالا مخ کی مسلمان تا خلیفہ وی جواب را کوا دو سوا کالا مخ کی تا خلیفہ وی درې سوه کاله مخکې ته خلیفه وې اوس ته خلیفه یې خلیفه دی برطانیا خلیفه دی امریکا ای غلام یې ستا ملک هم غلام دی ستا امیر المؤمنین چې ځان ته وایي چې دا څو ورځې پس به دروغ و رښتیا وکړي وزیر اعظم بشي دا هم د هغوی غلام صدر هم د هغوی غلام چیف هم د هغوی غلام صحافی هم غلام ملا هم غلام سیاسی هم غلام هر اداره غلامه.